زه نن خبره کوم په دې ډالري جنگونو باندې شل کاله ول دا لوبه شروع شوله دا د جرنل مشرف یو یس وی په هغې وختونو کې دلته په افغانستان کې مداخلت و د پاکستان ادارو د جهاد په نامه تنظیمونه جوړول بیا د هغو تنظیمونو په دې خاوره د ملګرتیا او میلمستیې دپاره یې دلته مختلف تنظیمونه د طالبانو په نامه جوړ کړل زه بیا ورته وایم بار بار یه چیلنج کوم چې یوه جرګه د پښتنو نه ده شوې چې مونږ دا کار کوو یو ځای کې پښتنو جرګه نه ده کړې چې مونږ پیسې ورکوو یو ځای کې پښتنو دا جرګه نه وکړه چې مونږ اصلې ورکوو خو ستا د جی ایچ کیو هر میټینګ په دې ګواه دی چې دلته دهشتګردي کوو اصلې ورکوو پیسې ورکوو ګواهي یې د کرنل امام نه واخله تر جرنل حمید ګل پره بیانونه دي چې دوی وکړل محترمو دوی اول دلتا د طالبانو په نامه باندې خلق راوستل بیا یې وویل د پاغ باندې اولس او پولیس والا مړول شروع کړل لږ په تفصیل سره دا خبره واروئ د دوی واردات اول واردا و چې د پولیس افسران د غټ غټ او دلته چې کوم ملکانان و دا بیا پې ټارګېټ کول خو دې ځل یې واردات لږ بدل کړی دی عام پولیس او خپل سورس دغه ته ډېر نقصان پرې ورسوي عام پولیس نه پرېږدي نو لهذا په هغو وختونو کې دوی دلته د اپریشن په نامه راننوتل چې دلته خو پولیس ټارګېټ تای دوی راننوتل چې دلته خو خانان سرداران عام ولس ټارګېټ تای لهذا دوی راننوتل چې مونږ امن راولو د امن په نامه یې چیک پوسټ جوړ کړو د امن په نامه یې کیمپ جوړ کړو د امن په نامه یې غرونه ونیول او مونږ یې د کورونو نه وباسلو چې تاسو د کورونو نه ووځئ خپل وطن راته پرېږدئ دا ساده به د پښتانه د امن په خاطر دلته ووتل په اربونو روپۍ دته بجټ میلاو شو په اربونو ډالر دته بیرونی امدادونه میلاو شول او بیا نتیجه سره ووتله خلق چې واپس راغلل د خلکو کورونه لوټ شوي وو د خلکو بازارونه لوټ شوي وو خو بیا هم شل کاله کیږي د دا اپریشن نشو کتم خو نه دهشتګردي ختم کیږي په وطن کې یو هم د دهشتګردۍ شکل نشته خو بیا هم دهشتګردي کیږي ولې چې دای موجود دی دای چې موجود وي دهشتګردي به وي دای چې په دې خاوره باندې ژوند کوي دای چې راننوتی دی د دیګې فوج د دیګې جرنل د قدمونه سپېره دي چې زمونږ خاوره ته راننستل دلته دا بدامني شروع شوله نو محترمو نو محترمو دلته خبره دا ده چې دوی په دې نامه باندې اپریشن په نامه باندې د بهر دنیا نه هم ډالرې وګټلې او دلته وسایل هم ولوټل اوس بیا ډالرې روانې دي د چین او د امریکې په منځ کې کیسه ده د امریکې سپیک نه دی خوښ اوس چې د سپیک سره نږدې کومې علاقې دي په هغه باندې به دای د دهشتګردۍ واقعات زیات کړي په دې به ورته امریکا ډالر ورکړي بیا به چین ته ووایي چې ستا سپیک ته خطره ده دې خوا نه ډالر شروع کا اوس یې ډبل غوا ننګه شوې ده اوس په دې محترمو ته کاروبار یې و پښتنو ته کاروبار یې ته روزګار یې دادو ستا په وینو یې کاروبار دی ستا په غرونو یې کاروبار دی ستا په ونو یې کاروبار دی ستا په وسایلو یې کاروبار دی دا چې دی داسې غوړ ګرځېږي